बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। परun ورځ موږ تاسو outside the hospital cardiac arrest او inside of the hospital cardiac arrest باندې خبرې کړې وي. Today we will discuss inshallah CPR, cardiopulmonary resuscitation. Cardiopulmonary resuscitation څه ته وایي؟ Cardiopulmonary resuscitation دا د یو تعداد emergency procedure یو تعداد emergency procedures responses یا عکس العمل یا جواب ویل responses او activities د دې یو مجموعه ده، د دې یو سیټ دی. A set of emergency procedure responses and activities. دغه emergency procedure responses او activities د دې مجموعه یا سیټ سے د یو چا په واسطه تر سره کیږي چې هغه ته ریسکیور وایي. ریسکیور یا چې موږ تاسو ورته نجات ورکوونکي ورته وایو. نجات ورکوونکي دا نجات ورکوونکي یا ریسکیور څه کوي؟ دی د خپلو لاسونو په واسطه مینولی دی څه کوي؟ restore circulation to vital organs. حیاتي اعضاو ته د وینې دوران دا یاد کوي especially to heart and brain. زړه او دماغ ته او د بدن نور اعضاو ته. په کومو خلکو کې دا کار کوي چې کارډیوپلمونري ارست یې ورکړی CPA یا کارډیوپلمونري ارست چې موږ تاسو په تیر ورځو کې وغږېدلو کارډیوپلمونري ارست یې ورکړی. ګورئ CPR چې د کارډیوپلمونري ریسسیټیشن دا د ایمرجنسي پروسیجرونو د عاجلو پروسیجرونو ریسپانس غبرګونونو یا عکس العمل ښودل یا ریسپانس ښودل یا غبرګون ښودل یا ځواب ویل او فعالیتونو یو مجموعه ده چې دا مجموعه د ریسکیورس یا د نجات ورکوونکو په واسطه باندې ترسره کیږي او دا نجات ورکوونکي په خپل لاس څه کوي؟ سرکولیشن ریسټور کوي برین ته، هرټ ته او د بدن نورو اعضاو ته. په چا کې؟ په هغه خلکو کې چې هغوی کارډیوپلمونري ارست ورکړی چې موږ تاسو پرون ویلي چې کارډیوپلمونري ارست آوټساید اف د هسپټال او انساید اف د هسپټال. اوس دې کې خبرې شته. خبرې دا دي چې دا CPR یا کارډیوپلمونري ریسسیټیشن چاته ضرورت لري؟ چې ته ضرورت لري کومو شیانو ته ضرورت لري؟ دا درې خبرو ته ضرورت لري. که چېرته دا درې خبرې موجودې شي نو بیا به زموږ ستاسو CPR نتیجه ورکوي، کامیابیږي او د یو چا ژوند به ژغورل کېږي. درې خبرې که چېرته موجودې وي نو یو ټرینډ هیلث کیر ورکرز، trained healthcare workers، صحیح پرسنل چې دی کې نرس و، ډاکټر و، فارماسست و، چې څومره کسان ټول دا راځي او ایون بیزک لایف سپورټ کې عام خلک هم راځي، پبلک عام خلک هم راځي چې دا ټرین وي چې ټریننګ یې نه یې اخیستی. زما مطلب دا دی چې CPR څه وخت کامیابیږي؟ درې خبرې کامیابۍ ضرورت لري. درې خبرې باید موجودې شي چې CPR زموږ ستاسو کامیاب وي. یو پرسنل هغه څوک چې دا CPR کوي هغه به ټرین وي، ټریننګ یې اخیستی وي، ویل ټرین وي. که ټرین نه وي اوس یو څوک په CPR څه پوهېږي؟ چیست کمپریشن باید څنګه وکړم، چیست کمپریشن باید څنګه وکړم، لاسونه کوم ځای کې کېږدم، څومره کمپریس کړم، څومره سپیډ باندې کمپریس کړم. خو دا چې ټرین نه وي څه وکړم؟ ځینې خلک به تاسو لیدلي دي وخت کې د خلکو خولې بندوي
خو چې به خوله وازه پاتې کېږي ناروغ مړ کېږي دا انټرن خبره ده که نه اوس روسه نه شوې نو دا تیار مرګ ته برابري وي خولې وربنده کوي چې بیا خوله وازه پاتې کېږي بد ښکارېږي مرګ نه وروسته هلته چې موږ تاسو به ووایو چې بیا به ته ورته خوله وازې تر څو سر به ورته دغه اکسیډنټ کې او بیا به دا هم اوس دې کې موس یو خبر اوس چې تاسو به ایروی خلاصوئ نو هغې دپاره به سر اکسټنډ کې او ټلټ د جا به داسې ښکته کې صحیح دی تر څو خوله وازه شي اوپن د ایروی خو ګور دا کار بیا په ته نیک ټراما یا انجری کې نشي کولی که یو چا سپینل ټراما لیدلي یا نیک ټراما لیدلي دې کې دا بیا مزاد استدباب ده ته نشي کولی دا بیا څوک پوهېږي هغه څوک چې ټرین وي خو چې ټرین شوی نه وي هغه نیک ډراما لیدلي او ته سر یې ورته خوځې راخوځې خو لا سړی مړ کېږي که نه خرابې ناروغ ګوره هدف د دې څخه دی چې ټرین پرسونل وي نو سی پی آر به ښه نتیجه ورکوي یو دویم هغه څوک هغه څه اکوپمنټ یا ایډوانس کارډیک لایف سپورट دپاره چې کوم اکوپمنټس ضرور دي د دې شتون کوم اکوپمنټ چې ضرور دی او دا نه وي اوس چې تاسو انډوټرخیل انټبیشن سیټ نه وي ستا سی پی آر به څنګه تا سره لرنجسکوپ نشته لرنجسکوپ د کار نه کوي لایټ یې ختم دی لایټ یې کار نه کوي ایټي ټیوب نشته سټایلټ نشته سکشن مشین نشته ډیفیبریلیټر نشته اے ای ډي نشته اسپیشلی اے ای ډي دی کې وایي اے ای ډي پرون مې تاسو ته وښوده اټومیټډ ایکسټرنل ډیفیبریلیټر دا نشته ستا سی پی آر به څه نتیجه ورکړي نتیجه ورکوي نه ورکوي نو په همدې وجه ټرینډ هیلث کیر ورکرز ایډوانس کارډیک لایف سپورټ اکوپمنټس دا ضرور دي ورته او دریم شی چې ضرور دی ड्रग्स दी इमरजेंसी ड्रग्स इमरजेंसी هغه دواګانې چې په ایمرجنسي کې استفاده کیږي یا استعمالیږي او دا ډرګز موجود نه وي دا ډرګز نه وي نو ستاسو سی پی آر به نتیجه ورکړي نه ورکړي که نه اوس به ستا اډرینالین ته ضرورت وي ته به ورکړې اډرینالین به نه وي ته به ورکړې امیډارون به نه وي ته به ورکړې مګنیزیم به نه وي خصوصا اډرینالین اډرینالین دا لایف سیوینګ دواګانې دي او دا چې تا سره نه وي نو ته به ستا سی پی آر به څه نتیجه ورکړي نه ورکوي که نه نو په دې خاطر باندې د یو کامیاب سی پی آر دپاره دا درې خبرې ضرور دي ټرینډ هیلث کیر ورکر او ټرینډ پرسنل ایډوانس کارډیک لایف سپورټ اکوپمنټ او ایمرجنسي ډرګس دا درې خبرې پکې څه دي ضرور دي اوس خبره دا ده چې د همدغه درې خبرو په اساس باندې سی پی آر په دوه برخو ویشل شوی دی په سی پی آر په څو برخو ویشل شوی دی په دوه برخو ویشل شوی دی چې یو ته وایي بیزک لایف سپورټ او بل ته وایي ایډوانس cardiac life support اوس ګوري بیزک لایف سپورټ او ایډوانس کارډیک لایف سپورټ په دوه برخو ویشل شوی بیزک لایف سپورټ کې تاسو سره ایروی نشته بیزک لایف سپورټ کې تاسو سره انټبیشن نشته لرنجسکوپ نشته تاسو سره اډرینالین نشته او هیلث کیر ورکر هم نشته نو بیزک لایف سپورټ به څوک کوي د ټولنې ټول غړي باید په دې پوه شي چې څنګه بیزک لایف سپورټ وکړم نو یو بیزک لایف سپورټ دی چې دا شاید نشته پکې او یو ایډوانس کارډیک لایف سپورټ دی چې دا ټول پکې موجود وي ایډوانس کارډیک لایف سپورټ کې دا ټول هیلث کیر ورکري ټرین ایډوانس کارډیک لایف سپورټ اکوپمنټ وي او ورسره ایمرجنسي ډرګس هم موجود وي نو دا په کوم ځای کې هسپتال کې که نه نو ځکه موږ چې ایډوانس کارډیک لایف سپورټ چېرته صورت نیسي هسپتال کې او بیزک لایف سپورټ आउट ऑफ हॉस्पिटल د روغتون نه بهر خو اے ای ډي مې چې تاسو ته ویل اے ای ډي چې دا باید په بیزک لایف سپورټ برخه ده اوس دا باید حتما وي او ما تاسو ته ویل چې
نور دنیا کې په واټونو کې او په عامه ځایونو کې AED لګېدلي ایښي. ګورئ په دنیا کې نمبر 1 کاز آف ډیټ یا د مړینې عمده سبب چې دی هغه کارډیوواسکولر ډیزیز دی. نمبر 1 فرست لیډینګ کاز آف ډیټ فرست لیډینګ کاز آف ډیټ چې دی په نړۍ کې هغه څه دی کارډیوواسکولر ډیزیز دی. تاسو به ریسرچونه لوستي کرنټ چې ګورئ 1 American dying in every minute هر او پر دقیقه کې امریکایي مړ کېږي کارډیوواسکولر ډیزیز نه. هر ځای کې لیکلي نمبر 1 کلر آف د پیشنټ کارډیوواسکولر ډیزیز. کارډیوواسکولر ډیزیز ناروغ دی چې کارډیک اریسټ ورکوي که نه کارډیک اریسټ. نو دې دپاره امریکن هرټ اسوسیشن او یورپین چې کوم هرټ اسوسیشن او د دنیا علما کېناستل او هغوی یو څه تخنیکونه جوړ کړل یو څه ټکنیک یې ایجاد کړل چې څنګه وکړی شي چې د کارډیوواسکولر ډیزیز د کبله سډن کارډیک ډیټ مخه ونیول شي د سډن کارډیک ډیټ څخه مخنیوی وشي د یو چا ژوند وژغورل شي. سډن کارډیک ډیټ نه څنګه مخنیوی وشي تخنیکونه ایجاد کړل او وخت په وخت سره په دې ټکنیکونو کې تغیرات راغلل. دا تخنیکونه موډیفاید شول چې دغه تخنیکونه په مجموع کې دا ټیکنیکس د چین اف سروایول په نوم باندې یادېږي. چین اف سروایول دا تخنیکونه د شي په نوم باندې یادېږي چین اف سروایول په نوم باندې یادېږي. چین اف سروایول دا داسې یو چین او زنځیر دی چې دا at the time of need ضرورت په وخت کې چین اف سروایول د ضرورت په وخت کې د نیډ په وخت کې ضرورت په وخت کې د یو چا ته ضرورت څه وخت دی کارډیک اریسټ دی که نه کارډیو پلمونري اریسټ دی د سره مرسته کوي د ضرورت ته رسیدګي کوي چین اف سروایول تر څو دا څه شي د ژوند وژغورل شي دا سروایو شي د ژوند وژغورل شي. یو ناروغ د کارډیک پلمونري اریسټ ورکړی اوس خو ضرورت دی چې دته څه وشي چین اف سروایول نه استفاده وشي او د ژوند وژغورل شي. څومره چې د چین اف سروایول او د سی پی ای ترمنځ فاصله کموي مسافه کموي عموماً به د ناروغ ژوند چانس زیاتیږي. څومره چې د چین اف سروایول او د سی پی ای ترمنځ فاصله زیاتیږي وخت زیاتیږي د ناروغ د ژوند چانس به کمیږي. چې د دې چین اف سروایول لومړنی دغه چې دی هغه بیسیک لایف سپورټ دی چې موږ تاسو به پې نن کار کوو. بیسیک لایف سپورټ یا BLS دی. د چین اف سروایول لومړنی کار چې دی هغه بیسیک لایف سپورټ دی. ګورئ د بیسیک لایف سپورټ وظیفه چې شی ده هدف چې شی دی موږ تاسو که نارمل راشو نارمل زړه څه وظیفه لري د هارت وظیفه دا ده چې پمپینګ کوي که نه د هارت از pumping blood to all body ټول بدن ته دا پمپ کوي to all body organs د بدن ټول ارګانونو ته دا وینه پمپ کوي او په خپل زړه ته هم پمپ کوي او برین ته هم کوي او سږو ته هم پمپ کوي خو چې سږو ته کوم وینه دی پمپ کوي هغه سره کوم وینه ده ډي اکسیجنیټډ وینه ده. دا ډي اکسیجنیټډ وینه چیرته په سږو کې اکسیجنیټډ کیږي په لنګس کې دا اکسیجنیټډ شي او چې کله هلته اکسیجنیټډ شي بیرته هم د زړه ته راځي که نه راځي او بیرته هم دا زړه څه کوي
دا وینه دغه پاک او اکسیجنیټډ وینه ټول بدن ته پمپ کوي انکلوډینګ هارت اینڈ برین اینڈ آل وایټل اورګانز ټول حیاتي اعضا ہوتا دماغ ته او زړه ته وینه بیرته د شي په واسطه پمپ کیږي د زړه په واسطه پمپ کیږي که نه د څه په خاطر پمپ کیږي ټو میټ د میټابولیک نیډ اف د باډي تر څو د بدن میټابولیک ضرورت ورباندې شي پوره شي ټو میټ د میټابولیک نیډ اف د باډي تر څو د بدن میټابولیک ضرورت ورباندې پوره شي خو چې کله دا هرټ چې دا هرټ دا فیل شي فیل څنګه شي ارست شي ارست ورکي د کار ودرې بیا ودرېږي کله چې زړه فیل شي معنا دا فیل خو هغه فیلیر دی زړه معنا دا چې ودرېږي ارست شي کله چې زړه دغه وظیفه اجرا نشي کړلی ارست شي ودرېږي نو چې کله زړه ارست شي زړه پمپینګ ونه کي د زړه پمپ ودرېږي پمپینګ ونه کي دا بدن ته وینه پمپ کوی شي برین ته وینه تلی شي هرټ ته وینه ځي خپله ښه تاسو پوهېږئ چې دا برین ټیشو څومره دی څومره نازکه دی که دې برین ته د لږ اوږده وخت لپاره د اکسیجن پې قطع شي او وینه لاړه نه شي ریورسیبل برین ډیمیج راځي که نه بیا هماغه د اولې ورځې خبر راځي چې که 4 دقیقو پورې وینه لاړه نه شي ریورسیبل برین ډیمیج ورکوي ایریورسیبل او که 8 دقیقو دپاره وینه لاړه نه شي ډېټ رامنځته کېږي مړینه رامنځته کېږي ها اوس موږ تاسو سی پی آر څه د خاطره کوو بیلس موږ څه د خاطره کوو ایس ایل اس څه د خاطره کوو چې بیرته هرټ شروع شي هرټ بیرته پمپینګ شروع کړي موږ تاسو چې کوم چیست کمپریشن کوو د دې چیست کمپریشن وظیفه دا هدف دا دی چې هرټ بیټ شروع کړي هرټ د زړه کې تصویر چې راځي دا دماغ ته لاړ شي او زړه ته چې یو اندازه ضرورت د دماغ او د زړه ورباندې شي پوره شي یو اندازه د دماغ د اکسیجن ضرورت ورباندې پوره شي یو اندازه د زړه د اکسیجن ضرورت ورباندې پوره شي یو اندازه د بدن د حیاتي اعضا او د اکسیجن ضرورت ورباندې پوره شي د دې کمپریشن او د بیلز هدف هم دغه دی چې موږ تاسو چیست کمپریشن کوو ناروغ ته تر څو دماغ ته او زړه ته بیرته بلډ سپلای شروع شي بیرته کار شروع شي او چې کله بلډ سپلای شروع شو تر هغه پورې دا کار کوو تر څو چې هغه اصلي کریکټینګ کاز آف د ارست شي پیدا شي او هغه ریورس شي نو موږ تاسو څه کوو بیلس کوو یا ایډوانس کارډیک لایف سپورټ کوو یا سی پی آر کوو د سی پی آر هدف څه شی و تر څو مخکې مې تاسو ته په تشریح کې ویلې تر څو وایټل اورګانس اسپیشلی هرټ ان برین ته بلډ سپلای اور اکسیجن سپلای دا ریسټور شي او یاد شي همدې دپاره دا کار کوو ښه اوس به څنګه چل کوئ کم سټیپونه کې ما تاسو ته ویلو چین اف سروایول چین اف سروایول کې مهمه خبره دا ده دې کې څو زنځیرونه دي اول زنځیر ما تاسو ته ویلو چې ارلی ریکوګنیشن دی ارلی recognition and emergency medical service د دې ریسپانس دی یا دې خبرول دی اول خو باید ته کارډیک ارست ناروغ وپېژنې چې ته کارډیک ارست ناروغ ونه پېژنې چې کارډیک ارست ناروغ موږ تاسو ونه پېژنو نو ریکوګنیشن موږ تاسو ونه کوو او ایمرجنسي میډیکل سروس ټیم چې دی دا اکټیویټ نه کو فعال نه کو نو موږ تاسو کله کولی شو چې ناروغ ژوند بچ کو اول د ناروغ پیژندل د دې نظر کې مهم دي پرون به دې لږې خبرې کړې وې نن پریکټیکل هم لږ کار کوو ورباندې دویم ارلی سی پی آر څومره زر چې کېدی شي ارلی سی پی آر او کوم سی پی آر بیا ته به مې وایم چې های کوالټي های کوالټي سی پی آر شروع کول ناروغ ته او دې پسې ارلی ډیفیبریلیشن دا اړ یو درته تشریح کوم اوس او دې ته ارلی ډیفیبریلیشن د ای ای ډي په واسطه باندې ارلی ډیفیبریلیشن early defibrillation او دې پسې advanced cardiac life support advanced life support
एडवांस लाइफ सपोर्ट او دې پسې पोस्ट अरेस्ट केयर पोस्ट कार्डियक अरेस्ट केयर دا د بیسک لایف سپورट یا د بیلیس چین دی فار اډلټس بیلیس چین آف سروایول فار एडल्ट्स زمون کار فلحال اډلټس سره دی بیلیس چین آف سروایول فار اډلټس اول کار بچی کوي د ناروغ پیژندل او ایمرجنسي میډیکل سرویس ریسپانس ټیم چې دا اکټیویټ کول فالول بیا ارلی سی پی آر های کوالټي سی پی آر ارلی ډیفیبریلیشن ایڈوانس کارډیک لایف سپورټ او پوسټ کارډیک ارست کیر کاول راشو چې موږ ناروغ پیژنو څنګه پیژنو ما تاسو پرون ویلو چې اول سیلف سیفټي ډیره مهمه ده تاسو را لیوم لید چې ناروغ چې د ارست دی پروت دی هم لید اول تاسو ګورئ چې دلته کم ګیسز نه چې دا کس په مسموم شوی په دې ساحه کې د بجلی لوس تارونه نه چې دی نیولی دې ځای کې کم بم نه انفجاریه مواد نه چې دلته دا پروت دی دا سړی اول سیلف سیفټي مهمه ده خپل ځان ځکه خاص وکټم دی اخو وکټم شوی مصدوم دی هغه صدمه لیدلې ده د هغه ژوند به یا بچ شي یا نه چې ستا ژوند ورسره لاړ نه شي نو اول سیلف سیفټي ساحه ګورئ ټوله خطر نشته بیا ریموو د پیشنټ فرام د ایریا ناروغ به ساحې نه را لرې کوئ انتقالوئ به ټرانسفر کوئ به اوس دلته برنز دی اور دی نو ته چې دغه ونه باسې د اور نه په هماغه ځای کې خو ته سی پی آر نشي کولی پرون تاسو ویل له اوبو نه سړی راویسته که نه او بیا چېرته وچ ته ویوړه که نه نو ته چې ناروغ د اوبو نه راونه باسې اوبو کې ته څنګه سی پی آر ورته کې یا د حادثه ده بم بلاست شوی دی د حادثې ځای نه ته زخمي ونه باسې ته څنګه ورته سی پی آر کې نو دویمه خبر ګور اول سیلف سیفټي به کوئ اول شی ده سیلف سیفټي بیا وکټم د سای څخه را لرې کول او بیا خلک خبرول خلک راشئ الی زر کوئ چې سړی خراب دی داسې څه کوئ خلک را خبرول او که چېرته تا سره بل ملګری راشي چې هغه ته و چې عاجل امبولانس ته زنګ ووهه چې تر څو څه شي ایمرجنسي میډیکل سرویس ټیم څه شي دا را خبر شي لکه ما تاسو ویل دلته 911 دی عاجل تر څو ایمرجنسي امبولانس راشي یا میډیکل سرویس ټیم را خبر شي خو چې هغه څنګه را رسیږي او تا ساحې نه مریض را لرې کړی ته به اوس ګورې چې مریض ریسپانسیو دی که ان ریسپانسیو دی ریکوګنیشن څنګه پیژنې چې دا اوس ریسپانسیو دی که ان ریسپانسیو دی جوړې څنګه یې ښایي په اوږو باندې ټپې شوټینګ آن شولډر په اوږو اواز لاوډلی ساوډ په لوړ اواز ور باندې غږ کې څنګه یې لکه او په اوږو باندې څه کې ټپې داسې په اوږو یې داسې وهې که چېرته دی ریسپانسیو خو خبرې به در سره وکړي ته به بیا نور اهتمامات ورته وکړي او که چېرته ان ریسپانسیو دی ریسپانس یې در نه که درته ناروغ دې په اوږو وټپاو خو نو ریسپانسیو نه دی نو you have only 2 to 10 سیکنډ 2 نه تر 10 سیکنډه وخت لري تر ته څه وکړي کاروټیډ پلس ګوري ته ودرېږه چې دا کارډیک ارست دی که نه دی کاروټیډ پلس ګوري کاروټیډ پلس ابسنټ دی نشته نو پلس په دې باندې به داسې نه کوې چې نو اوس وخت پې ضایع کوه نو ولاړې 3 دقیقې په دې ځای کې چې ودرې زه اوس کاروټیډ پلس پیدا کړم پوه شوې کاروټیډ پلس دې پیدا کړه چې دله کاروټیډ پلس نشته عاجل های کوالټي سی پی آر په 2010 کاله پورې یو اپشن و چې هغه اے بی سی وه ایر وی بریدینګ ان سرکولیشن اوس 2010 نه را دې خوا دې کې تغیرات راغلي دي
CAB شوی دی چیست کمپریشن ایروی اینڈ بریتھنګ دی نو اجل به اوس وکړي چې دلته یې پلس دی ولې د کروټډ پلس نشته کروټډ پلس نشته نو اوس به چې شروع کړي های کوالټي CPR های کوالټي CPR داسې دی چې ناروغ به پروت وي ته به یو لاس راواخلي د ناروغ په میډ اف سټرنم د سټرنم په یو پر درې ختنۍ برخه کې به کېنی یو پر درې ختنۍ برخه کې دا لاس چې کېښود او کوم ځای هیل آف د هیډ هیل آف د هینډ د دې لاس دا ځای به کېږي دا به کېږي ور باندې دا د کېښود انټرکلیټډ ادر هینډ د بل لاس ګوتې به دا دې کې څه کیسې ورکړي چې دا په دې باندې داسې فشار راوړي داسې او د ناروغ په سینه باندې او سټریټ یور هینډز لاسونه به مستقیم کې داسې به نه کې سټریټ یور هینډز لاسونه به مستقیم کې چې لاسونه مستقیم کې تاسو به چیست کمپریشن شروع کوئ څومره سپیډ کې چیست کمپریشن کوئ ما تاسو ویلو چې اوس 2010 کاله پورې دا سل چیست کمپریشن اوور 1 منټ 2010 کال پورې ویل چې تاسو سل کمپریشن اجرا کوئ په یو منټ کې اوس وایي سل نه تر یو سلو شل 2015 کال کې چې کوم اپډیټس رال سل نه تر یو سلو شل چیست کمپریشن یې به اجرا کې خو ګورئ داسې به نه کوئ چې یوازې هم دا چیست کمپریشن کوئ اوس چیست کمپریشن چې کې نو دلته به دا لاس خو به دی ښیي که نه داسې کمپریشن ګوره ښکته کې پورته کې به ښکته کې پورته کې به لږ به چانس ورکړي چې بیرته ایکسپنشن وکړي چې هلته وینه راشي زړه ته که نه چې زړه ته وینه راشي داسې نه چې تا یوازې همداسې شروع کړي نه ریکایل ته به اجازه ورکړي او څومره به ډفټ کې ده د 2 انچو نه تر 2.4 انچه یا د 15 نه تر 6 سانتي متره 15 نه تر 6 سانتي متره به تاسو دا هغه ډفټ کوئ ښکته کوئ به او ریکایل ډفټ او ریکایل ډفټ او ریکایل او سپیډ څومره سل نه سلو شل پورې که ون ریسکیور و یو کس دی بل کس سره نشته نو ته به څه کې 30 چیست کمپریشن یې به پوره کړې او زر به بیا ټو بریت ماوت ټو ماوت بریت به ورکړې او که 2 ریسکیوري 2 ریسکیور نو یو به چیست کمپریشن 30 پوره کوي او دا بل به څه کوي هغه ماوت ټو ماوت بریت ورکوي 2 بریته به ورکوي زما خبره پوه شو که نه که یو ریسکیور و هغه به څه کوي چیست 30 کمپریشن او پوره کوي 2 بریته به ورکوي که 2 ریسکیور یو به چې دی څه کوي چیست کمپریشن یې کوي بل به بریت ورکوي ورته خو دا به په حساب وي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 په لاوډ شکل باندې به وایي چې څنګه 30 ته ورسېږي 30 هغه زر 2 بریته ورکړي بیا 1 2 3 4 5 6 7 دا به وایو کمپریشن به کې تر څو چې بیا 30 هغه زر 2 بریت په ماشومانو کې بیا فرق لري ماشومانو کې 15 چیست کمپریشن دي خو په غټانو کې 10 چیست کمپریشن دي 10 چیست کمپریشن او 2 ریسکیو بریتس 2 تنفسه به ورته ورکړي ناروغ ته او دا کار به تر هغه پورې تکرارې تا تر څو دغه راورسېږي ایډوانس کارډیک لایف سپورټ والا راورسېږي او بل که دویم ریسکیوري هغه به AED ورکوي ورته ډیفیبریلیټر دا مشین چې دی د هغې استعمال طریقه هم باید زده وي AED تاسو پوهېږئ چې AED چې دی یا اټومیټډ ایکسټرنل ډیفیبریلیټر 2 پیډل لري یو پیډل دلته تړل کېږي او بل پیډل په لاس تړل کېږي او هغلته ګوري چې اوس دا شا کیبل دی که نن شا کیبل دی دا اوس شا کیبل دی چې موږ تاسو بیا وروسته په دې غنې غږېږو یو شا کیبل دی یو نن شا کیبل دی شاک ورکړي که نه ورکړي که شا کیبل بس بټنه پریس کا شاک ورکوي خو دا تا ته څه معلوموي مشین درته خپله معلوموي چې دا شا کیبل ده که دا نن شا کیبل ځکه ته خو په لاس نشي معلومولی مشین درته معلوموي دا شا کیبل دی که دا نن شا کیبل دی بټنه پریس کا تا ته څه ورکوي هغه ډي شاک ورکوي ورته ډیفیبریلیټر باندې او دا 2 دقیقې بعد بیا تکرارولی شي هر 2 دقیقې بعد تکرارولی شي خو چیست کمپریشن ته پته یې دا مه ورکړي که 2 ریسکیوري یو ستړی کېږي باید بل را ادا کړي چې هغه دا ستړی شي بل رامنډه کړي هغه شروع کړي خو ډو ناټ انټرپټ CPR چیست کمپریشن به پرېږدي نه تر دې پورې تر دې چې ایډوانس کارډیک لایف سپورټ والا راورسېږي امبولانس راورسېږي تر هغې پورې به دا کار کوي چې کله ایډوانس کارډیک لایف سپورټ راغی نو بیا به دوی هغوی ورسره څه کوي مریض به سیفلی انتقالوي بیا پوسټ کارډیک ارسټ
کیر به کوي ورته ناروغ ته ښه پوسټ کارډیک ارست نه راووته ناروغ اوس ناروغ ارست نه راووته ښه دې ځای کې چې بریتنګ ورکوې ورته ایروی به خلاصې که نه د ایروی خلاصول دپاره به سر څه کوي ایکسټنډ کړي او لیفټ د جا به جګه کړي لاندینۍ جا ماواسي ټوله کړي تر څو خلاصه شي خوله چې خوله اوپن د موت خوله خلاصه شي چې کله خوله خلاصه شوه د دې نه تاسو څه لرې کوئ ډبریس وي ډنچر وي بلډ کلاټس وي مخاط وي چې هر څه هغه اومیټس کانګې وي هغه ترې نه پاکوئ چې تر څو ایروی خلاصه شي دا په بیلس کې ده خبره او بیا موت ټو موت بریدنګ که چېرته تاسو پرنول دا ویډیو کې چې یو در سره یو داسې دغه وي چې هغه ورباندې کړی چې تر څو د هغې هغه انتان یا انفیکشن تا ته انتقال نه شي د هغې سره په تماس را نه شي د هغې د افرازاتو سره په تماس را نه شي نو که هغه کېدي او بیا ورته تنفس ورکوي دا ډېر ښه ده که هغه کېدي بیا تنفس ورکوي او بله خبره پکې مهمه دا ده چې کله ناروغ راوواته کارډیک ارست نه ناروغ راوواته ناروغ به څه کوئ په یو اړخ به یې واړوئ رایټ سایډ باندې به یې واړوئ دا ښی لاس دی دا به د ناروغ سر ته داسې کېدی چپ لاس به پې داسې راواچوئ او دا چپه پښه به په دې ښیښ په داسې راواړوئ داسې په څنګ به یې واچوئ د دې هدف چې د دې هدف دا چې اسپایریشن نه مخنیوی وشي که دا استفراق وکړي که دا افرازات راشي تر څو هغه اسپایریټ نه شي نو دې پار چې اسپایریشن نه مخنیوی وشي د ناروغ خوله به ښکته کوي داسې به یې تاو کوي دا لاس به سر لاندې کېدی ورته دا لاس به داسې راواړوئ او دا چپه پښه په ښیښ په داسې راواړوئ داسې په څنګ به یې واچوئ په ډډه به یې واچوئ چې کله په ډډه واچوئ دا پوسټ کارډیک ارست کیر کې راځي دغه طریقه د چی ده د بیلس ده بیزیک لایف سپورټ په دې پوه شوئ